تاسې پوښتنه کړې ده چې خاوند او ښځه د دواړو په توافق سره اولاد بند کړي. د دې اولاد بندېدل څنګه دي؟ یا په دې خاطر چې مسکنت دی، روزنه یې نشي کولی، یا د یو بل علت په خاطر. نو محترمه په دې خاطر چې مسکنت دی او بیا اولاد بندوي چې ساتنه یې نه کېږي، جامه یې نه برابرېږي، دا خو سخت ناروا کار دی. دا ځکه چې آیات شریف کې راځي، د سورة اسراء آیات دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق. الله وایي تاسې خپل اولادونه مه وژنئ د مسکینۍ د ویرې څخه. نحن نرزقهم و ایاکم. الله وایي موږ دوی ته رزق ورکوو او تاسې ته هم رزق درکوو. نو په دې آیات کې الله جل جلاله تصریح په دې باندې وکړله چې رزق چې دی هغه زما د طرفه څخه دی. نو کله چې رزق د الله د طرفه څخه څوک که دی مسکین دی که مور دی، رزق ته د پس تعلق نه لري، نو بیا خو په دغه خاطر بندول دا جایز نه دي. او که د دې څه ما سیوه د نورو علتو په خاطر باندې چې یا مثلا د فساد په خاطر باندې چې زمانه د فساد ده، یا په دې خاطر باندې چې ښځه کمزورې ده، یا د یو بل علت په خاطر باندې، خو دغه علت نه یي د رزق ده او د دوی توافق په دواړو توافق پر راسي، نو بیا مباح کار دی، پروا نه کوي. که چیرې د یو چا اولادونه زیات وي، دی غواړي د څه وخت لپاره وقفه د اولادو دپاره راولي، یعنې اولادونه یو څه وخت پیدا نه کړي، نو دغسې دوا استعمالول په شریعت مقدس کې څنګه دی؟ الجواب عون الملک الوهاب حامد مصلي نعمت الله صاحب سره پوښتنې په جواب کې وایو چې دغسې دوا چې کوچنی د زنانه په نس سوی نه وي، حمل اخیسته سوی نه وي، نو دا روا ده چې داسې دوا وخوري. د دوا روا ده. دا په شریعت مقدس کې پخوا په عربیت کې عزل ورته ویل کېدل، خو یو شرط پکې کې دی چې هغه به د دې زنانه په اجازه باندې وي. که چیرې دغه زنانه وویله چې زه ځم، زما هم دغه درسره خوښه ده، نو بیا په هغه صورت کې دوا ته او د زنانه دواړه خوړلی شي. او که چیرې د زنانه خوښه نه وه، هغې اولادونه غوښته، نو تا نه غوښته، په دغسې صورت کې بیا تا ته ناجایزه ده، ځکه د عزل کول د اولادونو منع کول د دې زنانه حق دی. الله دې وساته. وما توفیق الا بالله العلي العظیم. دوستانو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. زموږ چینل اسلامي لار دلته هر ډول معلومات او درسونه کتلی شئ، او ملګرو تاسو هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې کمنټ کړئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي، او ملګرو دا پوسټونه در سره شیر کړئ ثواب په نیت.